السلام علیکم زما ګرانو مینوالو، زه هم ستاسو ورور خوشید علي اسرت. تاسو ګورئ دې وخت کې پښتون ټي وي زما ملګري چې دغه زما سره ناستې په کیلاب کې، ډېر زبردست موسم دی، ډېر یخ موسم دی کنه. اوبه تاسو وګورئ چې ډېر زبردست اوبه دي، او دې ټایم کې د بړستنې او دغه ضرورت تېره سادر خو موږ ځان سره نه دی راوړی، هغه په کمره کې پاتې شو. د پښتون ټي وي مینوال چې څومره دي هغه دلته کې هغه څومره غلي دي، او دا زموږ سره صابر خان ناست دی، پیدان ناست دی زموږ سره، ملکینان ناست دی زموږ سره، او واجد دا سره ناست دی. زموږ صدر صاحب چې دی هغه هم راغلی دی، خو په چکر باندې تللی دی. محمد عالم صاحب هم زموږ سره دی. نو ان شاء الله تعالی کلام کې موږ یو، او د کلام چې څونه ښه لوکیشن دی، نو موږ به وایو چې موږ د دې خپل پښتون ټي وي چې څونه مینهوال دي، څونه ملګري دي، نو هغو سره به شیر کوو. دې وخت کې شپې تقریبا یوولس دولس بجې دي، او ډېر زبردست موسم دی، ډېر ښه موسم دی، موږ انجوای کوو. ولې چې په ګرمۍ کې خو موږ د ګرمۍ نه پیمان چې په بینګوره کې ډېر زیات خراب، بالکل رنګ زمونږ سیم تور دی، ښه تور دی. نو دا ان شاء الله تعالی چې د پښتون ټي وي چې څونه مینهوال دي، هغو سره به موږ د خپل لوکیشن چې دی دا به سره شیر کوو چې هغه وګوري او هغه هم راشي کلام ته او دا موسم انجوای کړي. ګرانو مینهوالو، زه دې وخت کې د کالام په بازار کې ولاړ یم. د پښتون ټي وي چې څونه مینهوال دي، هغو سره موږ د کالام چې څنګه لوکیشن موږ انجوای کوو، او خلکو ته هم په ګوته کوو چې د کالام ډېر ښه ماحول دی، ډېر زبردست ماحول دی. دلته کې زما سره یو میلمه ولاړ دی، هغه میلمه چې دی هغه میلمه نه دی، د ځای کس دی، خو هغه سره به خبرې کوو چې دلته کې کوم سیلانیان راځي چکر دپاره. نو هغو دلته کې د دو ته څه پیل کوي او دو ته څه وایي، او خوشحاله ځي که خفه ځي. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے؟ ٹھیک ہے. اچھا میں یہ کہتا ہوں کہ یہ لوگ جو ہے سیر کرنے کے لیے آتے ہیں مختلف علاقوں سے، کراچی سے بھی آتے ہیں، پنجاب سے بھی آتے ہیں، اور لوگ جو ادھر آتے ہیں اور واپس جاتے ہیں، تو اس کا پیل کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیں جو لوگ یہاں پہ آتے ہیں ماشاء اللہ خوش ہو کے جاتے ہیں، اور یہاں کے لوگ بھی جو ہیں مہمان نواز ہیں، اس طرح کے نہیں کہ کوئی خفا ہو کے جائے ہم. باقی جو کراچی سے، سوات سے، پنڈی سے، لاہور سے جو بھی سیاح آتے ہیں، آئے ہم تو کہتے ہیں ان کو آئے گھومیں پھریں، کسی دروازے کھولے ہیں، کوئی یہاں پہ کوئی چکر نہیں ہے، تو آئیں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے یہاں پہ. اور بالکل امن علاقہ ہے، خوبصورت علاقہ ہے، آگے پیچھے آپ جائیں گے جھیلوں وغیرہ پہ، بہت ساری جھیلیں ہیں یہاں پہ، ماؤنٹین جھیل، ادھر جی. ادھر سے ماؤنٹین کتنا راستہ ہے؟ ادھر سے کم اگر آپ 4x4 گاڑی لے کے جائیں تو آپ کو بہت اوور ڈیڑھ گھنٹہ لگ جائے گا، ڈیڑھ سے دو گھنٹے لگ جائیں گے. ادھر ہوٹل موٹل وغیرہ آپ کو وہاں پہ ملیں گے، ٹینٹس وغیرہ لگائے ہوئے ہیں، پراپر ہوٹل نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ ہوٹل وغیرہ بنے ہوئے ہیں، ٹینٹ وغیرہ مل جائیں گے آپ کو، اور جو فیسلٹی ہے وہاں پہ آپ کو سب ملے گا اویلیبل. ادھر وہ ٹراؤٹ مچھلی جو ہے وہ بہت مشہور ہے، جی جی. اس کا جو کس طرح وہ کلو ملتے ہیں وہاں پہ؟ جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے کم سے کم 2000 سے 2500 روپے کلو کلو یہاں پہ مل جاتا ہے، کیونکہ اس کو پکڑنا بہت مشکل ہے، ٹھنڈا پانی ہے، اس کو اترنا ہے، پکڑنا ہے، اور بہت سخت اس کو جو ایک ایک دانا ہوتا ہے وہ پاؤ سے اوپر نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، کم سے کم اس کو پکڑنے کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہے، اس لیے تھوڑا سا اس کو ریٹ زیادہ ہے یہاں. اچھا اچھا، مہربانی. گرانو مینه والو، تاسو ته د مرګري خبرې واورېدې چې کم میلمانه دلته کې راځي هغو د علاقه کې انجوای کوي، او ډېر ښه علاقه ده چې کم میلمانه دلته کې راځي نو هغه ډېر زیات خوشحاله وي او ډېر په سکون سره، او هغو د دې ځای نه چې ځي نو ډېر زیات خفه وي. ولې چې د دې علاقې موسم او د دې بیا د ټراؤټ میا چې دی هغه له الله پاک ډېر غټ طاقت ورکړی، ولې چې دا څومره اوبه تیزې اوبه دي په دې کې، دا اوبه چې دا میا چې دی دا په بره باندې روانې، الله پاک ورته ډېر طاقت ورکړی دی. نو مختلف خلکو سره به ملاویږو، ملاقاتونه به ورسره کوو، راځئ چې ستاسو سره نور خلکو ملاو کړو. زمانه ملک انعام الله زو د بری بانډې یم، د موږ د کلاس 4 ایسوسیشن صدر دا پروګرام کړو، موږ د هغه سره راغلی یو، شهید خطاب صاحب سره کلام کې وګرځېدو، پرون راغلی، نن یو بیګایو شپه هم وکړه،
او ډیر انجوی وکړه خپ چکری والی خم زدار پروگرام د صدر سے منګ ډیر شکریا ادا کوم چې منګ دې سره وباسلو خپل چکر مکری را باندې ولاګو نیو وخت زمون سره زمون صدر سی خطاب سی چیرې اغا زمون سره موجود دی د چکر لمنګ دروستو نو داغه مته پوس کو چې چکر سمره مزه وکړه او دته سونه مزه وکړه صدر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لې خی ته سیته خره جی صدر صاحب زمون دا کم کلاس پور دا مرګری شي اسوسییشن والا اغه تن ملمان ملمانه کړی دی او غدي راوستي دي نو آیا د دوی په ملمستیا کې یا په دغه کې څه کمی راغنه او څومره مزه وکړه دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم او خو زه ستاره شکریا ادا کوم بیا زمانہ کا سپوچ دی دې زمو سره زما سره په خپل ځان دی رس مینه ده ما وی غزلو ناس زمو تکشیری کرونا مرونا راغلی ده ما زه چې خپل مګری بوزم کالام تر صاحب آزاد شي بل په دې کالام کې دن نه ماته د کاسپور سمسلې دي په هغه باندې مې باس وکم او زه دې پروګرام په ساتل سره د کالام څو خو د علاقه ده په دې کې په سپکې په کوړو وګوري زما د سرکاري کوم چې زما سره څوکداران دي هغوی چې د سپکې ورکړې دي ښه قیمتي ځمکې نو زه په هغه باره کې راغلی یم او د ایم پي ای ته اوس په دې پروګرام په ساتل سره چې څومره خو د علاقه ده منګ رالو زه یو خوشاله شو خو چې څنګه دې بازار ته لاړم نو د کسانو په وړاندې خبر شوم چې هلته په سکولونو چې ازمکې ورکړي په هغې نور خلک پرتې کوي نو زه په یو امید سره راغلی یم هغه مې خوشاله خو چې دا مې واورېدل انتهایي خفه شوم او سوال کوم د دې علاقې ایم پي ای ته چې د دې علاقې سړی ته وګوره چې په دې کالام کې د ازمکې څونه قیمتي دي د روډونو خوا ته خلکو ورکړي دي چې د دې په دې اوکانیانو کې خو دې سره د سره مداخلت نه کوي زه بیا د خپل ملګرو او خاص کر د خورشید صاحب انتهایي مشکور یم بیا د نور خان چې زما کم د تحصیل صدر دی زه د انتهایي مشکور یم چې دی ما اکثر په درېمه میاشت تر غواړي او زما په دې کالام کې څونه مسلې دي پاک پروردګار ختمې بیا زما د صدر د تحصیل کالام نور خان د ده زما سره ډېر جدوجهد روان دی ان شاء الله چې زموږ سي اتفاق برابري زموږ زړه به هم خوشحاله زموږ روح به هم خوشحاله زما د ټولې دنیا چې څونه مسلمانان دي هغوی ته زما د زړه د کومې نه سلام او دعا کوم چې خدای پاک موږ د دې کرونا د دې مصیبتونو نه دمکي که موږ څه ګناهونه کړی الله پاک دې موږ ما ډېره مهرباني پاکستان زنده باد کاسپور پاینده ځکه زما سره زما یو ورور مرګنې ولاړ دی پردون خان دا غره مته پوس کوم چې کلام تر هغه سر سیم راوستي چې دا غره ته پوس کوم چې هغه د علاقې او د موسم په اړه څه وایي سر پردون السلام علیکم پردون خان دلته راغلی پرون راغلی علاقه دی وکړه سوې چې راکا علاقه څنګه لګه په صدر چې موږ راوستي او ډېر خپل علاقه ده قلم ډېر خپل ځای ده بهتري لوکیشن او خبر را باندې او د موږ دې بل منو ته راځي او چې کا وایو قلم ده او غا دې جاي وکي د دې ځنګل چې ډېر زیات غټ ځنګل سره چې پکې ورننه زورک شي پکې نو ته پکې ځنګل کې سونه پوری تلای نو زه خو ډېر ګرځېدلم پکې تقریبا هغه مډلتان او پر هغه ټول نه غوتنه کلام او دا مډلتان دا ډېر خپل ځای دی او په دې کې سینوم دی ډېر خپل تک سینو اب شهر نه دی پکې تاسو ته پرتون خبرې اورې دی چې هغه ډېر خپل علاقه ډېر زمونږ زړه نه کیږي چې موږ د دې نه واپس لاړ شو